دا ځان بکل کیږي زمو خور بیخی حالات خراب دي السلام علیکم ولی پکار یې 700 بجې ده یارا یا خو زمنګ دی روجی مغزه خراب کړی بل ما د ساتور دکان څخه خلاص کړ چې زه تا ته پښتنه مې وکړ ته خو ته کې یې ولی مې نشته ځکه چې زړه باندې سې دوکې ماتوم ولی دلته څه د مړو بازار ده چې تا دوکې ماته د مړو بازار کاند ته جوان دو بازار ده راحت احلى